السلام علیکم ګرانو دوستانو، کو تاسو وغواړئ چې په خپل موبایل کې هر اپلیکیشن باندې خپل تصویر ولګوئ او خپل نوم ورته ولیکئ، لکه څرنګه چې ما کړی تاسو په سکرین وینئ. دغه زما فیسبوک دی، په دغه چې زه کلیک وکړم به زما فیسبوک ولاو شي. نو دغسې تاسو هم کولی شئ چې هر اپلیکیشن باندې خپل تصویر ولګوئ او خپل نوم ورته ولیکئ. نو که تاسو غواړئ دغه سیستم نه ځان خبر کړئ، ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې په ټول سیستم باندې پوه شئ. نو تاسو به په خپل موبایل کې پلی سټور کولاو کوئ، پلی سټور به آن کوئ او دغلته د سرچ په ځای کې به تاسو ولیکئ سوپر لانچر. نو چې سوپر لانچر هم ولیکو دغه بیا سرچ کوئ. زه غواړم دا سرچ کړم. نو دلته تاسو ګورئ چې ډېر اپلیکیشن راغلی، دغه اول نمبر اپلیکیشن به انسټایل کوئ او چې کله مو انسټایل کړو نو د دې کوم ایپ چې وي هغه ډیزاین دغسې په سکرین راځي. نو دغه بیا کلیک کوي، دغه به اوفن کوي. نو دلته به تاسو ته دغسې آپشن راشي، دا به انټر کوي. نو چې کله دا انټر کو تاسو ته بیا یو بل آپشن راشي، دغه به اوکے کوي او تاسو ګورئ چې د موبایل ټول ډیزاین هغه سکرین باندې کوم ایپس وو د هغې هغه سټایل هغه ډیزاین ټول چینج شو. نو دې سره موبایل هم ډېر ښایسته ښکاري. او که تاسو غواړئ چې کوم ایف باندې خپل تصویر ولګوئ نو هغه ایف باندې به زور وکړئ او دغه آپشنز به تاسو ته راشي، دغه کې به ایډیټ کلیک کوي. نو چې کله مو ایډیټ کلیک کړو دغه فیسبوک څخه کوم پینسل نشان چې ښکاري په دغه به کلیک وکړي او فرام پیک کراپ سرکل دغه به کلیک کوي. نو دلته به تاسو بیا دا الاو کوي او دوباره بیا دغه پینسل باندې کلیک وکړي. نو چې کله دغه باندې کلیک وکړو دغه آپشن به دوباره کلیک کوي. نو ستاسو ګیلری به راشي مخې ته او ګیلری به کلیک کوي چې کوم تصویر ستاسو خوښ وي هغه تصویر به ترې واخلئ. زه غواړم دغه تصویر په دغه فیسبوک باندې ولګوم، د فیسبوک په ایپ باندې دغه به کلیک کوي او دغه به ډن کوي. نو تاسو وکتل چې ما دغه تصویر سیو کړو، اوس که تاسو غواړئ خپل نوم ورته ولیکئ دغه فیسبوک به کلیک کوي او دلته به تاسو د خپلې خوښې نوم ولیکئ. نو زه غواړم دلته خپل نوم ولیکم AHMADI. نو دغه بیا اوکے کوي. نو زه چې اوس دغه کولیاوم دغه خپل تصویر باندې کلیک کوم زما فیسبوک کولیاویږي. ګرانو دوستانو، دا به زموږ نن ورځې ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوي چینل خامخا سبسکرایب کوي، کمنټ کوي، لایک کوي، ملګرو سره شیر کوي. تر بلې ویډیو، د الله په امان.